بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درزل ٹی وی طرف نہ محمد علی جوہر ستا سے پتہ خدمت کے حاضر دے قدر منو نن منگا پغازی کی سین بغاڑا بن موجود یو دل تک حاجی جنت گل بسم اللہ سے مستر موجود دے. بسم اللہ سے بہت ڈیر پخوانہ ڈیر پخوانہ د متاثرین تربہ ڈیم پر مانے کم تنظیم دے پائے کہ جنرل سیکرٹری پر طور بانے کار کئی حاجی سے بہت تنظیم کا شکر ہے جو کرے اور دے گٹ مقصد سو دا جی 1973 کے دا تنظیم جوڑ شوئے دے اور منگا 1968 کے جدن متاثر شو تربلے ڈیم آو دا ڈیم چی جوڑ دے دا منگ کے لے او باڑا گیارہ باڑی دا پاس دا ڈیم چی کم دے دا جوڑ دے دا پاروز دے دا زمونگا کورونا و زمکی وی دا دا پاروز دا ڈیم ارسا متاثر شو دا کی مرابن شو دے آو جی منگا بیرالو دے ایملیٹ کے پاس کی سلور کے لی دلتا ہے باڑا گیارہ پی ہو رہا سبل آگا منگا چلن آگا رائٹ طرف تھی اور لیفٹ طرف تھی کم دنوں بازی ہیملٹ سے ہوتا ہوا آگے کچن میں سنبھل دا دگا والے دی دا رائٹ ڈل دے سوبڑا دا دا دگا دے موہر تک کے دا کے لیے چند دا دل تک کی اور جو 135 کے لیے کم دن آگا متاثر شو پہ تربلا ڈیم پہ ہم سب کلا بٹ کرنے کے بعد کی گئی سوچے دیں دربند کارونے کی دی کانگڑا کارونے کی دی آزائے پزائے دستا خدا رفت کباد دے صحابے کے لکا بند ہوگو کی کل خلق دے آو جی نظام متاثر چاہتا چیز مکہ ملاو شنے اگر پنجاب کیوں پاسی کی دی دی تنظیم سمرا پوری کار گیا ہو کو دا سو دیمان نکلی ہوگا دا جی دا سی کسا ہوا چھے سان 88 کے کالا چھے منگا متاثر شلو نو منگ چھے رالو شپک کالو کہ ما تو قتل بائی دل تکے کاغذونو کے خدی کہ دنو ڈرینگونے جو کوڑی پیسے اخپلا اخواڑے واپ دیوانا سرانو اشپک کالا پاس چین نا پکر رودو نو نا پکر سرکنو نا تیویل لگے دلے ہو نا نور دا سے خاص کر تامیری کار نو شن پیسے دی اخپلا وانی نا ما پا مازو کے خبر رالا مچ ما درے کالا پا دھاگا کے امپلائز یونین ٹی جوی امپلائز یونین کے وقت ایر کرو ہے کہ دورا دا تا پتا ہو لگے چھے بھائی مسالی سی دا پا سنگا ہلکی جب سنگا میں اگر تھیوری چند زمان ماتو کی دا خبر رہا لنا یورا جی بس کرنا روانا ما آفیس نہ رہا لما ڈیو جائنا چلتا کہ سینئر کلر کو میں آفیس کی ہی جوی کی ماتو کی دا خبر رہا لما چا بھائی لازم انگا دورا مسئلی دی تر بلا ڈیم او سا پوری حل نشوی دا خود تنظیم جوڑا نو آغا وقت کی چکم دنو اما چیدن اسلائی انجمن متاثرین تر بلا ڈیم پر نمبا دے دا تنظیم جوڑ کو منگا یو صدر صاحب نور محمد صاحب خدای جو بخی اگو خات شوئے دے اور آسر اڈیر کار کرے بیادا ملگیری میری شمشاد خان دے زو بیر دے دا نور دیر ملگیری زمان چین اگو وقت چین دا دی خدا وارو خو بیام دا دی جذبہ وا دیر آسر او نور دا ملگیری میری تقریبا دا کلی طور خلق را سارا شو لنبی جلسہ منگا اخفل ہملیٹ اکڑا دا آگا پوٹی دے دا آگا پوٹی دے وار کا دا چوڑنگی دا ہاں دیکھ دا مام منشور پیش کا خلق ہوتا دا مشران ناس سی ٹول صحیح ہاں جی دا منشور میں پیش کرنے دی چند دا خبر ہے رکھو دیکھ تا سو بالکل پجوبن کے ویا کو ہے نا بزوانے کے ہاں جی ہاں کل دوم تنظیم جوڑ شو منشور خلق کو فخر ہو کہ لنگے جلسہ ما خپل جڑا کے کڑا باڑی دا کے نو کول دا دوم دا سیکٹر خلق کرا گا دا باڑی جو ما جلسہ ما بیا چنے بیا پیور اجرا کے اوکڑا درے ما پیا کیارا کے سلور میں چن بیا سنبھلو کے سنبھل ہاں اگر نہ پاس بیا چن کلبار کلبٹ کرنے والا چن خبر شلو حال تم جلسہ اوکڑا ہاں نو دا چن بیا اور سرا لکدا زما دے جلسو آو کوٹوان بالکل دا لنگیا دا دا کلبٹ والا راغلو لکدا درے ما جلسہ وزمون بلا آو جا دا موکڑا اگر نہ پاس چن بیا دمگا یو جلسہ ہو شو پدی دغه کے دی چوکے ہاں چوکے میں جلسہ اکڑا ناغا داد آغا پوٹی دے ہاں نو آگئی کہ دمونگا سالور سیکٹر خلق را گئے نو باس ہر شرکت گزار دستان ہون سو چھتر خبر ہے چھتر خبر ہے ہاں جی پچھتر پچھتر ہاں جی تاسو جی سیب دارت لگو ہے جی تاسو پا داغ وقت بس لیکل میں کلبم تاسو کول ہاں جی آغا وقت دادا چیزا نو آئے وقت چیز کم دے دادا بچپن نا دا نو آئے وقت چیزن دو آنو آغا وقت دا قیمت دو آنو دو آنے خرسے دا انہا ہم ملا مار باڑی نہ بار اتلم تو پے تھا دغا اجی سے باغ وقت دا سمب سے دپلار عبد اکبر اجی سے دو ان اخبار بما واغس او بیا بدتم پنجل اثر دے پاس بیا راتم اخبار بما پنجل اثر دے اغه وقت دل درم سبق ما وی صحیح صحیح او جی اغه نہ پاس زما دا نو وقت سره چدن بچپن نہ چدن دا دک مالک کلم کڑی دوستی پک شورا دا چدن خجی او جی
نو دا لکه دا یو دغه دی کنه یو توربیله ہے او جی نو دا ما دا جلسه وا دا تور دا نمه دا خصوصی چې کوم دا غوخ کراغه دا جلسه دا پروگرام چې اندی کې چې دا دا کوری چې ټول کړو ها جی دا کوری چې کړو دا بل کوری چې کړو پورا رجسټر او جی ها جی دا د زو پهور هیملټ باندې به لیکل کړی دی په دې کې چې زندگی کې تمام تر سہولتو سے محروم جدید آبادی او جی متاثرین تر بل ډیم وادو کا انتظار مزید کب تک او جی بالکل دا تاسو ډیر زیات کار کړی دی اخبار په حوالہ باندې هم او جی ها جی سه دا تر کومه چې اوس دی وخت کې پوزیشن دی زمونږ دا تنظیم خدا دې چې هغه نه پاسې نه ایران ته لاړم سن 1978 کې او جی او چلاړم نه هغه نه مخ کې دا چې کله زما دا مضمون شایع شو پدې دغه کې اخبار کې پیور امډ نو دا چې الته اسلام آباد دفتر والو چې دې وکړه به دا خو حقیقت دی چې د سره زیاتې شوې دی بیا زه هلته راوختم مثلا مشران چې کوم د تنظیمو یا د کلي مشران چې کوم هغه و کسان ماسره لاړو هغه تقریبا دیارلس مسالې وې زمونږ خاص خاص د اوبو مسله وه د سړکونو مسله وه د سکول هسپتال مسله وه د بجلۍ مسله وه د نوکرو مسله وه هغه دیارلس مسالې هغه یو چې بھائی دا به مونږ ته حل کړو ته چې بیا اخبار کې مور کوه اخبار نه علاوه دا جلسې جلوسونه مونږ په سمه کوه او مونږ ومنله لکه مظاهرې مو کوي مظاهرې مو کوي بیا دلته وکتل نه حقیقت دی چې دلته کې هغه پوری مسئلے پر خبر مسئلے پوری دے چتے کہ زنیشتا کا اسلام آباد والا ہاں اسلام آباد والا منسٹر والا منسٹر والا ہاں جی اگے جو قتل نہ بھائی دل تک کاغذ رو کر سے تیار دیو دل کو کرنی ہے ہاں ٹھیک کل نہیں تو بے حال تے وہ ختم حال تک کی چیزیں برگڈی رہن دل سے باغ جر ہاں اگا ادر سروس پر فرمی ہاں جو صادق سے وہ داغا سیکشن افسر وغیرہ وہ ختم اگا دیر رسم مسالې چې مونږ ته ویل چې بای د باندې چې ارګل پیسې دا به موږ سټیمټ لګاو او تاسو د کونو په دا په کم سن کې دا په 1976 76 کې دا نه پات بیا غي چې پیسې منظور شي دا منظور شي او چې تقریبا لکونه روپۍ وي تقریبا دوه سکتور لپاره بازی هم لټ او زمونږ 58 لاکھ روپۍ 58 لاکھ روپۍ هغه وخت کې 58 لاکھ روپۍ هغه منظور کړي نو پیور هم لټ او غازی هم لټ کې چې د نو ټیبل هم لګي دا کور په کور وبه ور کړلې اب سړکونه نه لای سکول اسپیټال چې جنکو لپاره سکول چې کنه هغه کې کوم ری هغه پات هغه وته جوړ کړې هغه نه پات زموږ د نوکرو سم مساله وا هغه زموږ کسان هم پکو او به کوه هغه دا هډیره کټه خبره اچتا سو لکه هغه خدمت کارو کو زموږ منډې مواله کې بیر اخبار په ذریعہ باندې مسلې د نظر بیا حلون شته او جی یقینا چې دا هډیره کټه کوشش تاسو کړې نن سبا دی وخت کې رنګ ګورن تاسو سمګری په دې کې شتبه کړې تاسو هغه کله اجلاس او خپل میټینګ د دفتر وغیرہ کوي تاسو نه جی هغه خدا سي کله کله ایران ته لاړم نو هغه خدا دې فورمن ما ته کار کو اسپینش کمپنی په ایران کې 15 باس کې یو کال د پاره ځل ته کیو مانو کله چې دلته کار شروع شو سړکونه دا ټیول نه بیا مشران چې کومه سره تلو یا نور د خلک هغه به ما ته اتونه لګل چې بای تاسو چې کوم کار کړی دی مړي تړلې دیوالې او موږ در سره مرسته کړې و نو هغه خدای وکړي چې موږ اوس کارونه شروع شو ټیول مو ده کوټ په کور وګور کوي او دا سړکونه هم راته جوړي او هسپتال کاروم دی او دا د جنکو د اسکول دی نو هغه نه پاسې بیا درالما پاکستان کې نام میشته ماته رکل ماو قتل چې بای ارونه غي سکیورټي او سرپاتي هغه روان هغه نه پاس بیا د لاړه ما سعودي اتا تقریبا 80 نه 80 پر ځل تک ما ته کال مال ته د فورمنل ته کار کو نو هغه وخت نه پاس بیا د بلدیاتي دا نظام شروع شو او بالکل نو دې کې چې نه هغه بلدیاتي الکان چې کوم دي هغه منډه تړلې وای خو تم لکه پرونه پتاو شو د موږ کلی کې ګیس ها او جی چې ګیس لپاره پتاو شو دا پی ټي ای ولې دي الکان دي پوڅ کوم پکې نه وي او جی او دې پرون افتتاح شو دوم پکې شامل و نو اوس چې کوم لکه زمونږه حالې زلې دي دا زمونږ دا نور ملګری دي هغه کې دي چې نن سالو به زمونږ یو اجلاس دې پورا سالو رسکتر هغه چې به ان شاء الله شاملې کوم نو اوس چې کوم پاتې را پاتې کارونه دي هغه سالکان دي دغه دا جذبه ده وای چې به استاد جدید مونږ وکړه مونږ لوم دا جذبه پیدا شو بای دا کارول و مونږ هم کو سبا مو سره مرسته خدای جی سه بس شیرو شریت هم دلته سپیل راي چې خپل شیر ویر یا بل چاورې دل یا په کول پسند او جی تاسو یو پروګرام دلمه کول د خبرو به نشر کېده نن او ها 1996 لومبیا تاسو نو روش ما اوریدا اسلام آباد کې دا وخت لازم هم نو بس هغه چې ما اوریدا نو تاسو هغه پروګرام د ما خوښ تاسو لومبیا انټرویو هغه تاسو په بس دا دغه کتاب دا ریجستر میرا واغ استاد په لاله متور لاندې تا او نو لومبیا می تاسو نو کو ریډیو سټیشن نو نور ملګرو نو بیا
تاسو خو پته ورکړې هم وه. بیا زه لاړم تا سره ملاقات شو، تاسو مې چې بھائی دغه زمونږ هلې ځلې دي او مونږ چې متاثرین ته پرېږدې هم سرسله کې دا زمونږ یو تنظیم دی. تاسو راته وی چې په صوبه کې نورالامین صاحب دي، هغه نورالامین صاحب دي ایس بی آر سی والا. تاسو را سره لکه مرسته وکړه، ډایرکشن راکړه. بیا زه لاړم هغې سره تقریبا یو کال مونږ وخت تیر کړ. هغه نه پس مونږ یو افتتاح کوله، افتتاح ستاسو په دغه باندې وه، تخته ستاسو په نوم وه چې بھائی محمد علی جوار صاحب راځي او دفتر افتتاح به کوي. تاسو هغه را لیټ شوی، نورالامین صاحب دې راغلی و، هغه افتتاح بیا چې هغه وکړه دفتر. بیا تاسو راغلی او هغه ته پنځه بجې راغلی و، زه بیا ډیوټي له راغلی وم، هغه دې پروټه کې هغه خدمه ډیوټي وه. او جی نو هغه دا ده چې ستاسو هغه پروګرام زما ډېر خوښ شو دا زلمی کل نو هغوی کې چې د نو تاسو به زما هر پروګرام کې یو دو شعرونه به نشر کول که نه، نو هغه ډېرو خلکو خوښ کړي هم، هغه هم په خدمت خلک باندې. نو هغه داسې و لکه وایي نو دو درې شعرونه به واورم، وایي زما رونو په خدمت کې خدای ده، یو سوره دی جنون دی پس همیش نه جدای ده، د نیک عمل تو خوړل غواړي له دنیا نه، په تشلا سل ته بیا ډېره رسوایي ده. ها دنیا کې صرف دو کارونه ښه دي، یو خدمت ته د مخلوق او بل د دین دی، چې دا دواړه کار نه وي یو انسان کې دغه کس نه د دنیا او نه د دین دی. او بیا وایي د خدمت چې کوم مقام دی بل ځای نشته، د خدمت چې کوم مقام دی بل ځای نشته، په خدمت سړی مقدم شي که پوهېږي. نو دا نغده سودا ده، خدای چې د دنیا کې ملاویږي دا کوم خلک چې دا خدمت خلک کوي که نه. نو دا جذبه چې د ملګرو چې کوم کوم پروګرامونه اورېدلي، یو ورځ زه په دغه کې ناست وم په بابو هوټل ټوپۍ کې، نو دو ملګري هغوی خپله کې جګړه کوله، دغه د هغې نیولې او ځان سره اصلاح اخبار ستاسو شایع کېده، د هغې کې یو شعر نشر شوی و چې بھائی تیروي خو ژوند ځان دا پاره هر څوک ژوند هغه دی چې د بل خدمت کې تیر شي. هغې خپله کې یو وایي چې دا د محمد علی جوار صاحب شعر دی، بل ورته وایي نه دا د حاجي جلت ګل بسم الله شعر دی. نو زه اوس ناست یم، هغوی ما پېژني نه، اخبار هغوی ما هغې ما سره اخبار دی. نو هغه ما ورته وایي بھائی زه حاجي جلت ګل بسم الله یم، او دا اخبار دی ما سره م، دا شعر چې کوم دی دا د محمد علی جوار صاحب دی، خو زما ډېر خوښ نو اکثر به ما ورته وایي بھائی زما شعرونه مش نشر کوه، دا نشر کوه، هغه به زما په فرمایش باندې دا شعر نشر کوه، نو ځکه تاسو جګړه کوئ. صحیح صحیح، ډېره زیاته مننه. او دا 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 چې دا ستاسو دا 2006 کې دا نشر شوی، دا تاسو په اخبار کې ورکړی، دا اخبار دی ستاسو دا 12 مئی باندې به مونږ چې دنو دغه ستاسو سالګره ومنوله، هم دغه ځای کې به منوله اوس که مونږ کې ناست یو، دغه ځای کې یو ځای کښته یم انخاتی او زمونږ مونږ کې ناست. او جی نو تا سره زما نن اتفاق خبر ده چې 15 کاله نن برابر شو، څلور جوب لیده نن ستاسو زما د دوستانی. صحیح، ډیره زیاته مننه، ډیره زیاته مننه. د رزلټ ټی وی ګرانو قدرمنو کتونکو اوریدونکو، نن تاسو په دې نشست کې د حاجي جنت ګل بسم الله په هور هملټ پر زمټیم خبرو ته اورېدي. یقیناً چې ډېرې د قدر وړ جذبې دي او ډېر محنت یې کړی دی، او هغې محنت رنګ راوړی دی. نو په محنت باندې یقین ساتل پکار دي چې الله تعالی وایي چې زه د محنتیانو سره، زه مشقت چې څوک وي هغې سره ملګری یم. نو یقیناً چې دغه ملګرتیا به وي، خو دې کې خبره دا ده چې دې لپاره اخلاص او ایمانداري شرط ده. نو که چېرې ایمانداری سره اخلاص سره یو کار وشي، یو محنت وشي، نو هغه به یقیناً چې رنګ راوړي او د هغې به ډېرې زیاتې فائدې وي. ستاسو ډېره زیاته مننه او شکریہ.